سلامونه مینا او احترامات. یو تازه ترین ویډیو تاسو سره شریکوم د نجیبه پیز چې نجیبه پیز په خپل خبرو کې ګیلمن پسې ولې وژړل، هغه داسې کوم یادونه کوم خبرې او کوم هغه زاړه وختونه د هغه یاد کړل چې ورپسې وژړل او ورسره د هغه د پاره یو پیغام هم پرېښی دی او ډیر زیات افسوس یې کړی دی. نو تاسو سره به د هغې خبرې شریکوم. دوستانو، نجیبه پیز به تاسو پیژنئ، د دلربا په نوم باندې یو مشهوره د افغانستان اکټره ده چې د پاکستان په پښتو، اردو او هندکو سرایکي ډرامو کې هم کار کړی. کله چې د ګیلمن وفات شو، هغه شهید شو، نو د هغې نه پس داسې ډیر سندرغاړي اداکاران هغوی خپلې غمجنې خبرې شریکې کړې وې او د ګیلمن باره کې خپلې چاندې هم اعلان کړې وې او هغه سره یې نیکې هیلې او د هغه دپاره یې دعاګانې غوښتې وې. همدغسې د نجیبه پیز باره کې هم یو ویډیو همدا اوس وایرل شوه چې په دغه ویډیو کې نجیبه پیز ژړل یا نجیبه پیز پکې خفګان اظهار کول او ویل چې په ډیر بېدردۍ سره دغه ځوانه دغه ښکلی انسان چې دی ووژل شو او په ډیر ظلم سره هغه ووژل شو. نو قدرمنو، یقینا چې په ظلم سره خو وژل شوی، په دې کې شک نشته دی او یو ډېره افسوسناکه دردونکې واقعه شوې ده. نو موږ خو همیشه د خپلو مینوالو نه، د خپلو لیدونکو نه دا سوال کړی چې دعاګانې کوئ هغه ته. خو بل اړخ ته دا هم ویل کېږي چې د نجیبه پیز دغه کوم کلیپ چې په سوشل میډیا باندې راغلی دی، نو ویل کېږي چې دی د بل چا په باره کې کړی دی، یعنې دا د ګیلمن باره کې نه و او نجیبه پیز د ګیلمن باره کې بیخي خاموشه پاتې شوې ده. تر اوسه پورې معلومه نه ده چې ولې خاموشه پاتې شوې، خو هغې تر اوسه پورې خپل داسې څه نظر نه دی شریک کړی. نو ما غوښتل چې په دې باره کې هم تاسو سره داسې یو وړه غوندې ویډیو جوړه کړم. نو غوښتل مې چې دغه ویډیو تاسو سره شریکه کړم. ستاسو ډېره مننه چې تاسو موږ سره تر اخره ملتیا کوئ. خپل نظر را سره ضرور په کمنټ کې شریک کړئ. نور تازه ترین اپډیټ به هم تاسو ته د دې چینل نه میلاویږي. نو ډېره مننه مو کوم، زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. تر بیا هم پورې الله سپارم د خپل ځان، د خپلې کورنۍ او د خپل چاپېریال ډېر خیال ساتئ. ګیلمن هم په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ.